منګرو د پروګرام د نکټې پای تا ورسېږي اوس ډېر مې او اهم نکټې لمو راځو چې هغه نه پر سره موږ نن تراوم شو یو هغه دا د مورنۍ ادبې په اهمیت او په ارزښت باندې خبرې دي نو موږ به ټولو ملګرو له موقع ورکړو خو دا خاص ورته کړو چې وخت متاثر دی نو بنیادي خبرې یا ملګري یو خبر وکړي نو بیا دوباره هغه تکرار نه پکار زه د دې پروګرام مخکې وردو لپاره اکثر صاحب له بلنه ورکوم چې هغه د ژبې معنا ژبې په ارزښت او اهمیت دورو باندې لګنه ورکړي موږ اوسه اکثر صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ټول نړومبې دلوي الله ثنا او په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درودونه دا رینه پس چونکی دا زمون د ګډون په خپل د بیچرګي مستنې غونډه او اجلاس دی او نړیواله ورځ د پښتو د مورنو ژبو د منځلو نړیواله ورځ د په دغې مناسبت سره چونکې موږ پښتانه یو نو موږ به د پښتو ژبې دپاره خامخا د هغې په اهمیت باندې او د هغې په پرمختګ باندې به خبرې اترې کوو ملګري به ګڼ دي خبرې اترې به ملګري کوي ټول زه د راغلو میلمانو د طوفان صاحب او سرجري بسمیل صاحب او عبدالجبار صاحب د دې ډېره مننه کوم او د بلکور صاحب ډېره مننه کوم زموږ زوړ ملګری دی راغلی دی د لرې نه راغلي ملګري د بشیر چې کوم دی د هغو مننه کوم او ډاکټر صاحب دي او ګل محمد ملنګ صاحب او احمد خان احمد صاحب چې موږ ورته ګورو موږ تازه کېږو موږ کې نوې جذبه او سله پیدا کېږي او د ایاز خان چې کوم دی یو جهان مننه کوم او زما دعا ده چې د الله تعالی دې د بابر جلوم صاحب او د ایاز خان دا ډېره آباد او دغسې خاده ساتي چې موږ د پښتو ژبې دپاره پروګرامونه کوو مشاعرې پکې کوو اجلاسونه پکې کوو د دې هم یو جهان مننه ملګرو خپلو موضوع ته راځو نن د 2021 کال یویشتمې پرورۍ عالمي سطح باندې د مورنو ژبو د منځلو ورځ ده په نننۍ ورځ باندې هر قوم به د خپلې مورنۍ ژبې چې کوم دی د هغې د منځلو دپاره څه کوششونه به کوي څه هغوی به لګیا وي تحریکونه به چلوي څه به کوي موږ هم د هغه ټولو پښتنو وروڼو چې که په لر کې دي او که په بر کې دي او که د دنیا په هر یو ګوټ کې پاتې کېږي او په هر یو ملک کې پاتې کېږي په نننۍ ورځ سره چې هغوی کوم کوششونه کوي هغې ته په درنه سترګه ګورو د هغې مننه کوو دا کار زمونږ د ټولو پښتنو په شریکه باندې کار دی او د پښتو ژبه چې زمونږ مورنۍ ژبه ده د دې د پرمختګ دپاره کوششونه کول او د یلغار نه دا بچ کول او دا په دې ټوله دنیا چې کوم دی چې دا یو ګلوبل او یو کلی حیثیت اختیار کړی دی په دې کې د اوږده قانونو چې کوم دی ژبې تر منځه روکېږي او بعضې ژبې داسې دي چې هغې نو د قومي سطح باندې راخورېږي او خوړل کوي د نورو ژبو د وړو ژبو د خوړلو کوشش کوي په دې کې به ویښ قانونه چې کوم دی خپله ژبه د روپېدو نه بچ کوي او د خپلې ژبې دپاره والي زرې کوي زه هغه ټولو پښتنو وروڼو ته که شاعران دي که ادیبان دي که لیکوالان دي که صحافیان دي که د زندګۍ د کومې شعبې سره تعلق ساتي او په نننۍ ورځ باندې لګیا دي کوششونه کوي یا صرف په نننۍ ورځ باندې او سرونه خو به داسې وي چې هغوی په نننۍ ورځ باندې کوشش کوي او شاعران او لیکوالان ملګري خو داسې دي د دوی خو هر سهار او هر بیګا په دې کې تېرېږي د دې خو هر سهار او هر بیګا دغه کوشش دی د دې خو ټول عمر دغه کوشش دی د دې ته خصوصا سلامونه او د دې دپاره دعاګانې بهر حال راځو ملګرو پښتو ژبه زموږ مورنۍ ژبه مورنۍ ژبه ده او زه به دا ووایم چې د مور په شان ګڼلې د چیچا مورنۍ ژبه د مور په شان ګڼلې د چیچا مورنۍ ژبه او کوي د خپلې ژبې احترام به هغه خلک په هغه پښتنو باندې به پښتو سپکه وي هغې ته به سپکه ښکارېږي چې چا ورته د مورنۍ د مور په نظر کتلي نه دي او چا چې ورته د مور په نظر خپلې ژبې ته کتلي دي هغه به خپلې ژبې ته په هغه به درنه وي او په هغه به خوږه وي هغه به احترام کوي ملګرو زمونږ ژبه موږ په فخر سره وایو چې زمونږ ژبه د پښتو ژبه د چا نه سپکه نه ده د چا نه رستو نه ده د بین الاقوامي تقاضو پوره کوونکې ژبه ده زمونږ ژبه خو هغه ژبه ده چې که موږ دې وخت کې په ټوله دنیا باندې نظر واچوو او په ټوله نړۍ باندې نظر واچوو نو په دنیا کې تقریبا
شپږ زره ژبې تر اوسه پورې ویلي شوي دي او په دې شپږو زرو ژبو کې څلور زره ژبې چې کوم دي هغه موجوده هم ویلي کېږي، دوه زرو ژبو چې کوم دي دا سره خوړلې دي روپۍ شوي دي، او څلور زره ژبې چې کوم دي دا موجوده هم په دنیا کې ویلي کېږي. په دې څلورو زرو ژبو کې بین الاقوامي سطح باندې په بین الاقوامي اعداد او شمار مطابق چې کوم دی پښتو یو دیرشمه ژبه ده چې دا چې کوم دی په منلو شوو ژبو کې ده، چې کومې ژبې بین الاقوامي طور سره منلې شوي دي په هغې معیار کې چې کوم دی پښتو ژبه یو دیرشم ژبه ده. او پښتو ژبه هغه څلورمه ژبه ده چې دا په خلا کې ویلې شوې ده. د ډاکټر نجیب الله په دور کې چې کله دا یو زمونږ یو پښتون خلایي وبا چې کوم دی هغه خلا ته تللی دی او تقریبا شپږ یا ورځې په خلا کې تېرې کړې دي، او د خلا کې د قرآن پاک تلاوت هم کړی دی او د کوم دی نو د خلا نه په پښتو کې خبرې کړې دي. نو دا څلورمه ژبه ده په دنیا کې چې خلا نه پرې خبرې شوي دي ځمکې سره. نو په دغې حوالې سره دا څلورمه ژبه ده. او کومونږ چې کوم دی تعداد معلومه نو دا د کروڑونو د اربونو خلکو ژبه ده. دا تقریبا د دنیا په هر یو ملک کې چې کوم دی پښتانه شته دی یا د بدقسمتۍ نه به څه داسې وي چې هغوی به خپله ژبه تیرې شوي وي او یلغار کې به د خپلې ژبې وروستو پاتې شوي وي. خو نه فخر نن هم په دې کوي چې مونږ پښتانه یو، دوره ورته په دې خبره ورته فخر هم. پښتو داسې هغه ژبه ده که نه چې پښتو صرف د ویلو ژبه نه ده، دا د کور ژبه هم ده، د عمل ژبه هم ده. یو اردو والا به تاسو نه لیدلي چې هغه وایي یاره زه اردو کوم، یو پنجابي به تاسې تاسو نه لیدلي چې هغه وایي چې زه پنجابي کوم، پنجابي کوم او زه سندي کوم. بلکې دا پښتون دی چې دی پښتو وایي او پښتو کوي، زه پښتو کوم. پښتو زمونږ صرف ژبه نه ده بلکې پښتو او دا هم د خوشقسمتۍ خبره ده چې د اسلام نه مخکې هر قوم سره چې یو دستور و هغه داسې و چې د هغې ټکراو د اسلام سره راته، نو ځکه هغه قومونو چې کوم دی ډېر په ګرانه باندې اسلام ته تسلیم شوي دي او ډېر په ګرانه هغه اسلام منلی دی. دا واحد چې کوم دی یو پښتو دستور العمل داسې و، پښتنو سره خپل د ژوند تېرولو دستور داسې و چې دی د اسلام سره سمون خوړه. د دغې وجې نه دی چې کوم دی نو دی آسماني علوم چې چا راوړ دی کوم پیغمبر دا د پښتون تاریخ دی، چې کله مونږ د پښتون چې کوم دی نو تاریخ ګورو دا هغه قوم دی چې دی د پیغمبرانو نه علاوه بل هر طاقت سره جنګېدلي، خو د پیغمبر سره نه دي جنګېدلي. دی چې چا آسماني علوم راوړي دي که هغه نبي علیه الصلات والسلام دی او که د نبي علیه الصلات والسلام د راتلو نه مخکې پیغمبران دي، دا د دوی تاریخ دی چې دی هر یو قوم سره جنګېدلي دي، دی د هر یو طاقت سره جنګېدلي دي سوا د آسمانی طاقت چې چا سره و، چا سکه آسمانی علوم و، چا سکه آسمانی پیغام و، چې هغه د هر پیغمبر په شکل کې راغلي دي، خو دا قوم هغې سره جنګېدلې نه دی، هغې ته تسلیم شوي دي. دا داسې یو قوم دی. بهرحال ما خبره په دې باندې کوله، په پښتو باندې خبره ده، په پښتون باندې خبره ده. په نننۍ ورځ باندې به تاسو ګورئ په سوشل میډیا باندې، په اخبارونو کې، په هره سطح باندې پوهان دي. مونږ خو نه پوهېږو، پوهان به ډېرې ښې ښې خبرې کوي، ډېر زیات به چې کوم دی هغې به دې قوم ته پیغامونه ورکوي. هغه ټول زمونږ خپل پیغامونه دي، مونږ ټولو ته درون نظر باندې ګورو. بس زمونږ دا وړه خوله وړه خوله یو څو خبرې چې کوم دی په دغې بنیاد باندې کولې. په هر حال عزتمند د پښتو څه داسې وروستو نه ده چې ګنې مونږ د مایوسۍ خبرې اختیار کړو چې ګنې یاره پښتو چېرته یا روکېدو والا ده یا ګنې داسې مونږ دا غوښتنې کوو. په هر حال د یو څو د سو د نننۍ ورځ په حوالې سره یو څو خبرې چې کوم دی دا زمونږ دپاره ډېرې اهم او ډېرې د سوچ دي، چې هغه مونږ هر کال چې کوم دی په هر محفل کې چې کوم دی ته مونږ لاړ شو هلته کې کوو، که تېر کلونو کې مونږ چې کوم دی نو لاریون کړی دی په ټوپۍ کې کړی دی، او دا ځلې به بیا هم څه ملګري به لاریون کوي. نو بهرحال دا خبرې مونږ هلته هم کړې دي، او نن یې دلته چې کوم دی د بابر دون صاحب په دې ځای کې دا په دې ناسته غونډه باندې د سوشل میډیا په سترګه باندې چې کوم دی مونږ خپل ملګرو ته، خپل قوم ته، د پښتنو ته دغه دوه پیغامونه ورکړو. یو خبره خو دا ده چې په دې نننۍ ورځ باندې زمونږ بعضې ملګري جذباتي شي، نو دوی په حکومتونو تنقیدونه شروع کړي په حکومت، او خامخا هغه ټولې خبرې چې کوم دی په حکومت چې ګر یاره که پښتو نن ترقي نه ده کړې یا لږ وروستو ده، نو ګنې د دې ذمهوار سرته ټول حکومت دی نه، د دې ذمهوار ټول حکومت نه دی. حکومت خو زما او ستا معیار ته او غوښتنې ته ګوري. حکومت ګوري چې دی قوم ته ګوره، ته کوم ته کوم ځای ته د بجلۍ ضرورت، هلته د بجلی لګي چې کوم خلک سړک غواړي، هلته دی چې کوم دی نو سړک پخوي، او چې څوک د چا څه مطالبه وي، چا ته د اوبه په کار وي، هلته د اوبه لګي. نو که زمونږ دا خبره چې کوم دی په خپل ځغه کې داسې راوستی چې حکومت په دې باندې پوه شي چې او دی چې کوم دی نو دا
سرکاری مکتبونو کې او دې چې کمندونو دا تعلیم ذریعہ رسول پکاري دا خدامو طالبې ټول ټیک دي خو دې کې صرف د حکومت لاس نه دی د پښتو په لرستو پاتې کې دوه کې دي چې زمونږ د ټول پښتنو لاس دی اول ګوره مونږ ټول پښتانه چې اول خبرې کوو نو مونږ هغه الفاظ چې دغې مونږ سره په پښتو کې چې کمندونو ټیک شته دی خو مونږ د پښتو ټیک نه استعمالو مونږ څه چل په مونږ چې د اول د کور سار ځو بازار ته ځو او یا سودا راړو نو مونږ پاس ولیکو چې چاول دو کیلو تم آدا پاو خبریں گا دا خبره ده نو په کار مونږ ټول لدا دي چې مونږ په دې خپل په دې جون سیوا دا غټو کو نه بعضی خلک داسې دي چې تشدد ګور په دې کې څوک د افراط کوي نو څوک په تفریق کوي لکه څوک کمې کوي نو څوک زیاتې کوي د اعتدال لار په مس کې غسل په کار دي بعضی خلک خو مخه په ځان باندې تکلیف تیری او هغه سیزونه چې هغه مونږ ته چې کوم د دنیا نور قومونو جوړ کړی دي او هغه ځای چې هغه جوړ کړی دي نو موږ په کې مونږ نه راځي مونږ خو مخه غیر په پښتو کې نومونه تعالی شو نو دا غلطه ده د پوهانو د اصول په مطابق باندې هغه سیزونه چې هغه نورو قومونو ایجاد کړي د نورو ژبو والا او د ایجاد په وخت کې په هغې کوم نوم کېښودی دی او هغه شی مونږ دلته رالېږلی دی او مونږ چې کوم نن هغې له خامخا کوشش دی نه کړو چې پښتو په پښتو کې نه ګورو مونږ دې چې کوم نن لکه ډاټسن له مونږ سره نوم په پښتو کې نه ګورو مونږ دې چې کوم نن تریشر له سره نوم په پښتو کې نه ګورو مونږ دې ټي وي له سره نوم په پښتو کې نه ګورو ضرورت نشته مونږ د ریډیو له چې کوم سره نوم په پښتو کې نه ګورو ضرورت نشته مونږ د دې خبرو له خامخا د هغه شیزونو چې کوم نه تکلفات په ځان نه ږدو زمونږ ژبه پښتو ژبه داسې وړه ژبه نه ده دا هغه ژبه ده چې دا پوهان لیکي چې کومه ژبه د نورو ژبو ټکي او د نورو ژبو د الفاظو د صلاحیت لري په خپل ځان کې د زم کولو نو هغه ژبه د روکېدو نه بچ کیږي او هغه ژبه چې کوم دی د دنیا جدید چې کوم دی نو د معیار مطابق هغه ژبه په مخ کې باندې ځي او چې کومه ژبه داسې لکه د سنسکرت په شان دي چې د هغې اصول دومره سخت وي چې هغه د نورو ژبو چې کوم دی نو هغه ټکي په ځان کې نشي ځایولی نو هغه ژبه بیا د دنیا د مخ نه روکېږي ځکه چې د دنیا نوې نوې تقاضې نوې نوې جدید ایجادات دي نوې نوې جدید چې کوم دی نو تقاضې دي د هغې په مطابق هغه رستو پاتې شي هغه ژبه چې کوم دی هغه د رستنو خلکو ژبه پاتې شي هغه د ترقۍ والو د پرمختګ د خلکو چې کوم دی نو ژبه پاتې نه شي بهرحال دا سو ما د شلې ګوډې خبرې مې وکړلې او پیغام به کوم ته پښتنو ملګرو ته دخت ورکوم چې خپل زما د هغې پښتنو ته د هغې نوجوانانو ته او د هغې ځوانانو تعلیم یافته ځوانانو ته زما دا پیغام دی او به طور افسوس ورته دا خبر وکړم مونږ په دې خبره افسوس نه راځي چې یاره یو پښتون دی چې کوم دی یو بې تعلیمه پښتون په پښتو کې لیک لیست نه شي کولی ما یا خو هغه قرآن هم نه شي ویلی او خو چې کوم نن لکه انګلیش هم نه شي پړولی بې تعلیمه دی هغه غریب نو هغه د تعلیم سترګې ړنده ده زما هغه نوجوان پښتون چې هغه انګلیش پړولی شي زه پرې فخر کوم چې زما دا ځوان چې کوم دی د انګلیش پړولی شي هغه عربي پړولی شي زه پرې فخر کوم چې دا عربي پړولی شي هغه چې کوم دی نو اردو کې لیک لوست کولی شي زه پرې فخر کوم چې دا خو زه دغه ځای افسوس کوم چې دی په پښتو کې چې کوم دی لیک لوست کولی نشي کولی مونږ د ګدون پښتو ادبي جرګې نه لومبنی کتاب چې کوم دی نو د ګدون ګلبشانه په نوم باندې د ګدون د قبیلې چې څومره زمونږ شاعران ژوندي او مړه دي تقریبا دوه کم شپېته هغه مونږ چې کوم دی یو د تذکرې په شکل کې دا کتاب چاپ کړ هغه کتاب مونږ یو کس له ډالې راوړو زه بابر جدون چې مونږ دواړو نو کس کا تعلیم یو تو سن کې تعلیم کړو هغه ډېر پاپسو سرمون ته یې زګور پښتو نشم پڑھاولې افسوس نه کو بلکې دا خبره دا شروع کړه نو مونږ خفوم په دې خبرو شو چې خدای پاک یو پښتون په خپل خبره څنګه راولې چې زه پښتو لیکلې نشم زه پښتو پڑھاولې نشم دا ډېر افسوس خبره ده دې ځین دې مونږ ټول ملګری او خصوصا د کوم ملګری په دې تنقید نه کوم د دې احترام او عزت کې څه کمې نه راولم دې ته یو عرض مې دا کړو چې نن دا کوشش شروع کې ان شاء الله کدی په سکولونو کې نه دې زده کړې کدی چې کوم دنو مکتبونو کې نه دې زده کړې نو چې نن چې کوم دنو دې دا دې خبرې کوشش وکي او ان شاء الله پښتو سګران ژبه نه ده په دنیا کې ګران ژبه لکه چینی ګران ژبه ده کنه زمونږ د بازي ملګری پښتو ګران ژبه ده یو چینی ونه وي چې زه په چینی نه پوهېږم څومره غوړه هغه الفاظ داسې دي چې د خلکو په سمج کې لکه نام خلکو په سمج کې نه راتلو والی دي خو د هغې ور سره خپلې ژبې سره مینه ده
داغي د خپل جبې سره چې کوم نن نن زګه هغه قومونو ترقی کړي چې په خپل مورانه جبې سره تعلق ساتلې هغه قومونه تاسو ګوري کې چین دی کې جاپان دی دغه قومونه سمره ترقی وکړل په کارمن ددا دي دا مونږ ته د بازي خبرې ګرانې شوې په دغې دي زه به دا خبره چې کوم نن پوهانو په نوټس کې راوستلو غواړم چې هغوی په د حکومتي سطحه باندې هم دا خبرې وجود دي کې ګوره دا تعلیم نه دی چې زما یو پښتون دی چې کمدنو په انګلیش کې دا خبره زده کړي چې ریپوزیت النوز وایي ټیک ده دا تعلیم خو نه دی دا خو ژبه ده اوس که چېرې بلپره زما پښتون ډاکټر چې کمدنو بس په دې خبره ځان پوه کړي چې د پوزې بیماری څه دي او د هغې بیمارو علاج څه دی نو ده ته زه د پوزې سپیشلست ډاکټر ویلې انجینئرنگ دی ودل تمونګه چې کمندونو زینی غلامان ورته وو یا پته نشه سن مور لور کو چې مونږ نه کیسه په دې ځای خبرې مډیرې بیرب ته غړې وړې وکړي بخنه بغواړم تاسو ټول نه کړل چې ځړ ته به څه کیسه مې چې کمندونو افغان رسیدلې وی لري نه بم بخنه غواړم تاسو ټول یو جهان مننه ملګری راغلي نور ملګری کوم خبرې کې ډیر مننه ډیر مننه ډیر پدن ټکو به ډیر بنیادی او ضروري خبرې وکړي ما سره رحمان بابا شیر یا سودی خبر نه ټول یو شیر دی چې نورې جب د کول کلمې کمال دی خپل ته به رول به کمالی دی د دې خبر مطلب دا زه بشر توپان سره لبرنه او رقم ما خبرې پیو کی سره به هغه ونه مشر شي بسم الله الرحمن الرحیم خاصه سه دیر من نکن خاکسار سے بنیادی کو پختو آگا خبر ہوگی چکم زمین دا پختنو دا سا کمی کو پختو کی باتی ہوگی چکم کمی من را اوشتے ہوگی پختو را پاسی من مخی کئی خو پختون دا پختو نرستو کی کچر یواز شاعر نه کچر ار پختون دای ماتو چې دا جبه زما مورنه جبه ده نو بهشکه په هغه څه کدغه نشته چې هغه د نورې ژبې نه زده کوي هغه هم لازمي دي خو د پښتو ژبه زده کول دا زمونږ په ماشوم ماشوم باندې فرض ده چې مونږ پښتو ژبه خپله زمونږ د پښتو چې څه روایت دي چې د هغې نه ځان ګرځو لکه مثال په تور یو وړوکی راغی کور ته او مور ورته پښتو کې وایي چې ته لاړ شه خو د دونکاچا دا کنډول پروت دی هغه ماشوم پبلک سکول ته ځي هغه به څه جواب ورکوي زه یو کشمیری پسې شاته روانم هغه کشمیری ماته وایي چې اچو اچو که چېرې زه اوس د هغه د لاس هغه اشارې ته نه ګورم نو زه ودرېږم چې اچو اچو څه ته وایي ملګرو ډېر وخت به نه ضایع کوو پیرنګیانو باغچي چې وکړه لندن کې یو څو پکې د پښتو چا ولوستل میرا بار با مدانه کی ور لور کی پختانه کی چا بو بای وختل میرا پان سے بے وقت مختصر ٹائم کے مختصر بنیادی خبر اکڑی ما تا یو شیر یاد شو چی آغا دلی خبرو مجموعی تو گدا حالت کی فیر جوڑی چی دا در تنو آئیم چی نور دبی مزد کوا دا در تنو آئیم چی نور دبی مزد کوا خود پختون سر خبر پا پختو سی کوا دو سر برگرام مخی بوزم خبر کو
تجربه ده او کوم سړي چې مور سره محبت لساتي نو ما په نيز خدا ساره دغه څه کوم وي او دا زمونږ مور ده نو کټ چې د مور د خلخاني نه وزي لکه د مین ستنستاني نه وزي بس خو خبر مختصر کوم بس زمونږ دا خبر راټولوم ځکه چې دغه صفات دي ډېر مننه تاسو ملګرو مخکې وځو مونږ ډاکټر صاحب له بڼه ورکو چې تاسو خپلې خبرې پښتو په دې باره کې وایي سره وکړي ډاکټر صاحب ما خدا یسو خبری که پختو ده دین مطالق اخبر علم من آده تستر لیکلی دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دیر موزز من منو مشران ده گدن پختو ده بی جرکی نطورو او پا عدب مینو او پا پختو جب مینو تول تا دیر پدرنایوی سترمشی او پا خیالی بای نبز یه وشتما ده پرورای دو ذرا یو په زرا او یویش د استیکال او د دې اداروس بغیر د نړۍ کې د مرنو جوه مرنو جوه ورځ مانځل کیږي په دې سلسله کې مونږ هم یو ځای شو چې د خپلې پښتو ژبې سره د مینې او د یووالي اظهار وکړو پښتو ژبه ډېره پخوانۍ او خوږه ژبه ده په زرګونو کالو پروان د خپل تاریخ لري په دنیا کې د نورو ژبو په شان ځان لري یو ځانګړی مقام لري پروان د سدی کې چې کله یو مسلمان پښتون ساینسدان د خلا او د سپمۍ سفر وکړو نو هلته یې د خپلې مور بي بي سره په پښتو ژبه یې خبرې کړې وکړې د هغې نه پښتو ژبه د خلا او د سپمۍ ژبه وګرځېدله ملګرو پښتو ژبه نن په دنیا کې په ډېرو ملکونو کې پېژندی شي ځکه د چین امریکې برطانیې او د ډېرو ملکونو ریډیو او ټلویزیون په پښتو ژبه کې خپل پروګرامونه او اوازونه خپروي او خلک یې ډېر په مینه او په شوق سره اوري پښتو د نن غیرت پت محبت ښېګړې ته پرېلی ژبه ده زه ټولو پښتنو وروڼو ته دا خواست کوم چې په خصوصي توګه هر یو او په خصوصي توګه هغه پوهانو چې پکې استادان دانشوران پروفیسران شاعران او دغسې هنرمندان د ژوند د هرې طبقې سره تعلق لري حکومتي واکداران چې مورنۍ ژبه یې پښتو ده د ژبې د پرمختګ لپاره خپلې هلې ځلې وکړي او په خمینه سره او د زړه نه د خپلې ژبې پښتو هغې مکان ته ورسوي څنګه چې نورو کوم طریقه ته قومونو خپله ژبه ژوندی کړې او په دنیا یې منلې ده زمونږ د تعلیم یافته او تدریسي ژبه یې وګرځوي که خیال وکړو نو مونږ سره ګاونډ کې ملکونو کې ګاونډي ملکونو کې لکه چین روس هند بنګله دېش ایران او داسې نورو ملکونو دي چې د هغې ملکونه شته دی چې هغې په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیمونه او زده کړې ورکوي په افغانستان کې د احمد شاه ابدالي صاحب په دور کې پښتو حکومتي ژبه وه او اوس هم په افغانستان کې د ډاکټرۍ د انجینرۍ او داسې نور تعلیمونه په پښتو ژبه کې ورکړل کېږي نو پکار ده چې مونږ هم په خپله ژبه کې دومره ترقي وکړو چې په عالمي بازار کې یې سلند کړو او د کاروبار ژبه یې وګرځوو یوه خبره ډېره د غور او د پاملرنې ده چې زه د نن سبا د نیم خود هلکان یم د نن سبا د نیم خود هلکان پښتو ژبه کې د انګریزۍ ټکي لګوي چې ډېره نامناسبه ده خبرو اترو پیغام اها تر دې چې په خپل نظم غزل کې هم داسې د نورو ژبو هغه ټکي لګوي دا ډېره ګرانه خبره ده استعمالوي چې ډېره نقصان خبره ده اگر چې دی خپل ځان
خالی ته هم بولی خو بیا هم دا خپل کمال غنی نظم را خواسته چې خپل پیغامونو نظم غزل او په نور ذریعو خپل بچی پښتانه وچی خبر کړي چې دې خپل ژبه په پردو ژبه په پردو ژبه نه بدلېږي خپل دود دستور خپل اجرې جماعت غم خادي تپوس پښتنه رولولي خپلولي او د دې ټولو خبرو خیال وساتي ډېر ډېره مننه والسلام علیکم. ایو به پکې کوم باندې کار کوي دا د دې کې سر خورلې څه دا دې کړه اوستای چې دا د دې کې دا په پورتو کې دا د دې کې وایي ډیر خو دا داس کوم ډیر مننه پروګرام خو مو سوتو نه پس په دوه باندې ما ولا بل ور کوم چې خپل خبر د شریکی کې پورتو کولای نه بس دیگه به فرداخی که خوکی که مخبری اکسان سیب دیو کردی احمد خان کاکا دی توپان سیب دی تولو مرگورو چی که مخبری او کردی ایسا خان دی انو منگو هم پا دی دیر بی پخر کنچی منچی اون داسی مرگری را پیدا شو چایی پو پختو جبا باندی داسی کلی کلی خبری کلی شی کوم تدا یو دعوت من ورکو چی من پا دی خپل جبا باندی دیر کوشش کو او چې څه خبرې د مونږ د رکیږي چې موږ په دې پښتو کې بکی شریږي مله ما ما نه پز یو سیر ما مال بلنه ور کوم ته خو یو خبرې شریږي کی دی بس تاسو چې نه خبرې هغه کې نه تی خبرې به مو شرم نه وکړي زما خبرې خبرې په خوره ته ورامل کړی میں نصیح ماته نصیحت مکوا را ته خبرې د غیرت مکوا او پښتنه مور به د شوی ما او پښتنه خبرې شوی ما نو پښتون به واره ته پښتون ویلی را ته زمې د ټول ګدون ویلی موشم یې کې کېدو به د نه یم مې د مر د مشر احترام کوم جنگي جازر او فیصلان کوم د کشمیر زړه ته ولا یم زبا دی وای احسان یې سیر یم ته باز لا سره تقدیر یم دی جنتی وطن کې زه غاسوځم چکلو اور ډاپان زه لوټلې یم ډیر ښه ډیر ښه په موضوع مرزوک سی الله بلنه ورکو که څه خبرې کې پښتو جام مننه بسم الله سی وو خپل خبرې کې پتا سو خپل خبرې بس بشیر کو څه خبرې کې پښتو خبرې کې بس ازم بلنه ورکو چې خبرې کې پښتو په جنګ روان دي خبرې وکړې پښتو مارک بس زه هم خپل جبې لا تر کې ور پور پکار دي او زاره چې په پښتو کې چې کوم خبرې ګون باید شرم نه پکار او کوم ځای کې لکه اوس د چین وزیر اعظم یو ځای وي پاکستان ته راتو انا هغه څه کسان چې کوم دنو چې کوم چینیان دلته دي یو طریق وشو چې تاسو یې کوهدو کې تقریر وکړي کنه انا هغه وته وي چې چین کوم به نه ده چین څنګه یې خپل چې بشته نن سبا چې کوم دین مونږه خپل جبه مانته دي کوم نه هغه سب شرم کوم خو اوس لکه په کې ورته چې څنګه الکان مونږه کرکټ ګورو دا چې په کې پښتانه مرګري نه سي یا دا هوا دا نو چې کوم مرګري چې کوم انګلیش والے دی یا ګرام سکول څخه په کومه میډین نه کې چې مونږه کرکټ کې دای واړو نه انا مونږه په خورو کوم پښتو کې چې لکه ترپاکه یو نن بیا مونږه تغري نه سي ان موږ چې کوم ډول پکار چې موږ هغه ګورو یو ګیم ګورو په هغه چې کوم خبرې نه پکار چې موږ آپس کې چې موږ په پښتو کې مان کوم نه ما شوم پیدا شو ان په جبه او په عربی کې باندې په عربی کې ویل شي سکول ته راشي نو اردو دا انټرنیشنل جبه هغه زموږ په انګلیش کې ده ان موږ ټول کام چې کوم دنه هغه کنفیوز یو
زمون پختونو کې څومره وارداران دي زمون کې را داسې یو اجماع وشي چې کوم څنګه زمون خیبر پختون پاره چې باید زمون لا ټول تعلیمي نظام په پختو کې شي زمون کمپیوټر هغه په پختو کې شي زګې موږ کوم پرسکا یو سیس متعلق هغه موږ زده کوو هغه نه هی لپاره بیا موږ کوم دوه کال درې کال انګلیش زده کوو نو هغه سیس وته موږ پختو کې خای نه باندې زرد اغینا زده کینو په دې باندې مطلب لري چې قانون تاریخ کې په خپل ژبه باندې او کوم خپل ژبه ورو غوږ بیا و کنفیوز نه شي دیر افغانستان یو شیر یاد شو چی افسوس مقام بسی ولدا پورتا دا افسوس مقام بسی ولدا پورتا پختانه دی پا بختو جب شرمیگی دا زمین دا پارا دا افسوس مقام دی ایتا سید اشاره اوکا دیر امانده نکو ما دا دی جبی دی یوشتین پرورات سکم پاس منظور آوالی کل تاریخی آوالی کلی خو وقت دیر مختصر دیر اتگاه روکو او ما دې اخر لیکل کول د تاریخي باسو او خبري دي نو زنه غواړم چې ما خبره وختي غونډه دي هغه اکثر سي وګړي نور مشران او اشاره وکړه نو بس ما خبره اړه دي تقریبا نو کړې پروګرام ز دا برخه مو غواړم اخري څنګه دې مالا کوم اخري اعظم صدر سي الله چې دې باندې یو کمی تو کوم دې باندې روانه واچي دغه مننه یې څنګه د نور کولو روان د خوګو د ګډون په خو د دې دې علاقه او ټول ملګرو د اړه تاول مې منو تا عبدالجبار عزیز سیتا او شوپان سیتا او مرزوق سیتا بسم الله سیتا زید سیتا شروع تا دې پروګرام ته راتګ هر کله وخت فلم شي ملګرو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې هر کال یوشتمه پرورې د مورانو د دې نړیوال ورځ علمی دنیا کې منځل کېږي په دې ځای کې مونږ هم راغون شو د خپل مورانې جبې سره د مینې او د عقیدې په زور باندې کوم غیر عملګر په دې غټوره خبره کې مونږ ستا خاصه په دې زیاتې بنیادی او غټوره خبرو کې تل نه پخو زنه باندې د خبرو کوم کوي ځکه چې نور ته باندې راغلا ملګرو جبا دو څنګه چې ملګرو د نامخ کول شي دوه د کارونو جبا دا رکیږي نو باید کې مونږ په کار دي چې به خپل او بچو ته په کور کې یو دا یو مدرسې یو سکول دی چې به هغه سره او له هغه د بوخ ورک او هغه سره کېږي هغه د پښتو ژبې نمونه خلو دا کوم زمون روزمره سيزونه دي د پښتو ژبې د پښ لکه چې باغې کې وسره کینو هغه باغې هغه یو یو چې دې ته دای په چې دې ته داشه ویل شي دې ته داشه ویل شي نمونه ورته پښتو ژبې څور نمونه چې زمون د سيزونو روزمره چې مونږ استعمال او چې هغه ورته مونږ درکو او بل دا چې کله زمون د پښتنو قوم ته یو پیغام ورکو کله چې زمون هم خادي مونږ دا کارونه اردو کې چاپ کوو نو په کار دای چې بای دا نن مونږ دا مشن او دا او کوچی بای مونږ دا کارونه چاپ کوو دا مونږ پښتو کې چاپ کوو بل دا چې بای اچھا سره په موبایل کې میسجونه دي اردو کې میسجونه کوي په انګلیش کې میسجونه کوي ځکه دا پښتو کیبورډ هم شته کوشش کوي ته پښتو کې کم ملګری ته پښتو کې هغه یو بل ته پیغام ورکړي ته پښتو کې په پښتو ژبه کې ورکړي او دې سره پښتو ژبه باندې کې ترقی به کوي مخ وړاندې دی بږي او ان شاء الله تعالی کله چې موږ دا وغواړو موږ دا نه دا وخت دی چې باندې موږ چارواکو وخت دی موږ وخت دی او بس راغون شو مورانو ژبه د پاره د پښتو کې او کله چې موږ د زړه نه وغواړو چې آیا موږ د پښتو وغواړو ان شاء الله تعالی د پښتو به سره کاري وشي دا به د تری ژبه هم شي او دا به د ملکي سره باندې هم ژبه به شي ان شاء الله تعالی د نن نه دا کوشش وکړه چې د زړه د خلاصې د وګورځو موږ به د دکاندارانو سره وګورځو به دوی دا بورډونه چې کوم دي کړي په دکانونو باندې ته بشي په پښتونخوا کې پاتې کیږي به هغه په انګلیش کې دي هغه په اردو کې دي دوی ته هم دا یو درخواست کوو چې به دا بورډونه خپل چې کوم دي د پښتو تورشته خپل ټکي شته د پښتو لکه چې درځي دی ته هغه ټیلر وسره کې درځي وسره ودی کې داسې دوبي دکان دی دوبي دی وسره ودی کې په داسې د کپلو دکان دی ټوکو دکان دی وسره ودی کې دا ګران مختلف دغه دینو دا بازارونه زمونږ دی ته په شو لکه چې دې کې دا ساين بورډونه چې سورې چې دا په پښتو کې شي ته په شو او ان شاء الله دې لپاره به مونږه مهنت کوو چې د جهل بکو دا مګي وره وندو او دا په خصوصي توګه پښتنو شاعرانو ډیره شکریا دا کوم او چې دا چې په تاسو پورې ژوندې دا دا هم به ساتلې دا ان شاء الله لپاره پښتو ژبه دا سجه بدل چې دا ګورو کې دا انټرنیشنل ژبه ده دا د دنیا نه چرې نه کې سو پورې چې دنیا یې دا پښتو ژبه ویل کېږي خو په قسمتي دا چې د لیک لوس چې کوم دی هغه به ختم شي
هغه به څوک نشي لوستی انشاءالله به دا چې مونږ خپل خصوصي توګه باندې ځکه زمونږ بچي که د هر چا بچي وخت داسې راغلی تقاضا دا ده چې بهیې خپل بچي ته د پرایویټ سکولونو ته لېږي خو مونږ دا پکار دی شاعرانو دا پکار دی پښتنو ته پکار دی چې بهیې خپل بچو ته ټایم ورکړي د پښتو کتابونه راوړي هغې ته د هغې لیک لوست وښي انشاءالله دا به کوو انشاءالله به بس نن نه بس دا زمونږ عهد دی چې خپلو بچو ته خپلو خوشاته انشاءالله تعالی په دې باندې کار چلو کړو انشاءالله تعالی او دا ټول ملګرو یو جهان مننه کوم او خوشحاله او بال اوسئ خبرې وکړي ما ته خپل یو شعر یاد شو چې خپله ژبه نه لیکلې نه لوستی شو خپله ژبه نه لیکلې نه لوستی شو ځکه مونږ پښتانه شو بې کماله هغه سه ګوره بنیادي خبره وکړه مونږ دا وثقافت یا وطن اشاره وکړه چې مونږ کوم بد نه ډېره غوښتنې کوو خو مونږ خپل په کور کې ماشوم ته دا ژبه نه خوشحاله کېږي کومه بله نه ده چې دې سره مونږ د انګلیش وویل یا بل جن مونږ سره قابل دی دغسې مونږ خپل سایمبورونه پښتو کو ته لوحې وایي دا چې مونږ په خپله ژبه کې وو خپلې مسیجې خپله ناستې ولاړه نورو ژبو سره خپله ژبه لومړی کړو نو دا به مونږ لپاره اله پیدا راځي اله به دا مخکې تربي کوي خپل مکتب به کوي چې مونږ خپل د کور نه خپل د چم نه خپل د ګاونډ نه خپل د محفل نه دا خبر به زیاته دي او هغه ځای نه مونږ دا خبره پورته کړو نو دا به اله مخکې ځي چې رب حکومت ته سره د طالبو به په دین نه کېږي اول به خپل ځان بدلو خپل به ژوند کې به راولي خپل یار دوست به وو نه پس به مونږ مخکې دا خبره وګورو ډېره مننه ټولو ملګرو یو جهان مننه کوو چې مونږ له دومره وخت راکړو دومره قیمتي او ګټور بحث یې وکړو ټیم چې مستفید شو پروګرام به اخري نقطې ته مخه وځو او هغې په کومه شاعره به کېږي او زما خاص دی چې کوم ملګري د پښتو ژبې په مناسبت سره لیکل کړي دا هغه جوړوي نو دا چې دا ارزونه ده په مناسبت سره به شي پروګرام به ډېر خوب شي پروګرام مخکې وځمه ټول ناول بشیر لا بلونه ورکومه د ممتاز اورنګزي په یو شعر باندې ډېر قیمتي شعر دی چې ما نه بچي پوښتنه وکړه چې ټال څه ته وایي ما نه بچي پوښتنه وکړه چې ټال څه ته وایي بیا زه خبر شوم چې د دې زوال څه ته وایي ما نه بچي پوښتنه وکړه چې ټال څه ته وایي بیا زه خبر شوم چې د دې زوال څه ته وایي خپل سوالونه د شعرونو شریک پختو پختو مبارک الله در معلومات سره ویزر دغه شریف شنو د پاریم وسو ده د کین دشه چې پختو لري پختو نه وی جبن چې پختو لري پختو نه وی جبن د پختو معنا غیرت بوده پختو او پختو جوړه د حیا او د غیرت پختو جوړه د حیا او د غیرت مومی دوار و پکی کفیل سون او پا غیرت ساتی حیا در پختنی پا غیرت ساتی حیا در پختنی پا حیا در بی حیا سلیک لی خون او کی جرگه بند ظاهر حق نا حق کی جرگه بند ظاهر حق نا حق پختانه پختو که لر خپل قانون حقا جبش مندل ترکی حقا جبش مندل ترکی کما جبه چه کون داری پس کون او زناور با هم کویش پا جبان زناور با هم کویش پا جبان چه ده گل سرگلی گفتار گرگون او ده پختو او ده پختون پی جنگلی ده پختو او ده پختون پی جنگلی شی مندل ده بشیر پا گلون دیر خواه دیر دبردست پروگرام مخی بوزون مخی ده
لای ملګرو مننه ادا کوم نمونه بلوالم یا سوم بلګری د مسره په لایو کې پروګرام زمون ګورو کې سر شي زغ درور دی ډیر مننه رو استاد یو جهان مننه تاسو موږ لایو رالی بل زمون د سودینه ملګر دو بیان ملګر د محمد نادان سی وو او موږ سپیکر مر لګ له تو خپل لګ له استاد یو جهان مننه رو را الله دې خا دو باندې را پښتو سره د مینا د جاته شابل موږ سره راغل لی یا کتو سین راغل لی ډیر مننه رو را تاسو د پښتو جبې سره د مینی بل موږ سره راغلی د سجاد صاحب وراره اجمل گدون الله تعالی دا ګلشن آباد لري آواز ډیر کم راځي او بس آواز لږ مسئله ده ډیره مننه وروره الله ری آباد لره تاسو ډیره مینه بیا راغلی لیاقت حسین ډیره مننه د سعودي نه دی ډیره مننه د ټولو چې پښتو ژبې د پاره کار کوي ډیره مننه وروره تاسو هم ډیر یو جهان مننه چې تاسو موږ ته داسې ناست غوږ غوږ یې اجمل بیا راغلی ټولو غړو ته د محبت سلامونه وي ډیره مننه ټول طرف نه وعلیکم السلام استاذ یو جهان مننه ارپان مغل لاغله دی ډیره مننه ور موږ ته لایو ناشته پروګرام خون واخلی د ورنو جب ورود دا امر صاحب سره دا پروګرام دی تاسو د کتو یو جهان مننه حنیف خان ناغله لو واج لایو روان دي ستاره ډیره مننه چې ته موږ ته غوږ غوږی زموږ پروګرام اوري پروګرام مخ کې بوزو او روز بننه ور کوم با عبدالجبار ماما لا په یو شعر باندې چې په نورو ته به هم پنورو دغه هم پویګم خو پویګم انا پنورو دغه هم پویګم خو پویګم انا ما ته پورتو وا جنا نه پورتو پویګم بسم الله الرحمن الرحیم وی خوګم خوګم د پورتو د مورانه جواب خانه ما پسته د پخوانه جواب لري خو دې پتلری خګړه به مسا دوریا نه دکه د سیالۍ د تورزنۍ ژبه موږ یې په مفهوم وفاداري لري نه راته پښتو د مړنۍ ژبه تکې دا غیار په کې پرې وسلو ښکلې ښکلوایه یې افغانۍ ژبه څنګه یې تسلیمه دوزخي کړمه څنګه یې تسلیمه دوزخي کړمه اغیار دې بې ثابته ارینۍ ژبه کله په معنا پرې اغیار خوږ شي من دو افتاری دیرانی جبا زج باردد دا پی دیگن که اون شیر و شعری دا در خونه جبا کسی دیگه دا ما ملگورو پا پختون که دیگه کلی غزل روبایات پا پیتو که دیگه دا بیار پا جبا خوی او لبز من دا جبی نشی دا بیار پا جبا خوی او لبز من دا جبی نشی تاریلی سده دا زازبوک و خرسیدو که دیگه مهنت پی اوکره جباراشی که دنیا مو جبار سار ما خام که وقت ده وقت که تو رشبو که دیگه وی کلی خورید از لصدق نمار غرر خوری مانه مار جباری عرشه پا خوشحاتو که دیگه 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 پختو سردمی اکیده که ردوانی پیش کرید ده شیر پا انداز که ده شیر پا جبار دیره مننه پا گران مخی بودو موږ بلنه ورکو یسیر صاحب له همه تیا بتو ته یو شعر باندې چې بې پښتو سړی چې پاسي په پښتو خبرې وکړي بې پښتو سړی چې پاسي نوسب شعر دی بې پښتو سړی چې پاسي په پښتو خبرې وکړي زړه مې غواړي چې دی وخرم زړه مې غواړي چې بلا شم یسیر ماما ته بلنه چې خپل کلام سره شریف دي دا یسیر ماما محبت چی پکی نوی محبت چی پکی نوی دے پا نسل وی حیوان محبت چی پکی نوی دے پا نسل وی حیوان نم غیرت چی پکی نوی ننی دین وی نیمان دل تخاری نا پرسان دے دی سیس پختن نشتے دل تخاری نا پرسان دے دی سیس پختن نشتے ارس ریل دوب پا خلو دے خبر ندے پا برزان دل تا ارس بی حساب دی اس حساب دل تکی نشتے عدالت په داغو وي چې رضا کې وکیلان زه د دې وطن نه وزه د ماحول د منافقو زه د دې وطن نه وزه د ماحول د منافقو دلته ستا ملګري نشته ښه دېره په بیابان چې پښتون وي پښتو وایي غیرت نه لري اقصانه چې پښتون وي پښتو وایي غیرت نه لري اقصانه د هغې نه پېغلې ښې وي چا یې ازادي په ځان د یشیر ماما نه پس په زه
نایاب سے بلا بلن اور کم جان دیتا کی پیسو شیرون باندی تھی خپلو بچانو من اللہ سواغستو خپلو بچانو من اللہ سواغستو سنبر فضلتو من اللہ سواغستو خپلو بچانو من اللہ سواغستو سنبر فضلتو دا غلی پختو دمور پشان دارا تگران زکا دمور پشان دارا تگران زکا ما په زنګو کې اوریدلې پښتو ډېر مننه زهره زما یو د شعر دی پښتو مور د حیا ده پښتو مور د حیا ده حیادار به ته پوهېږي پښتو دین سره تړلې د پښتون پښتو هم دا ده او بل شعر دی چې ته پښتو وای زه پښتو وای ته پښتو وای زه پښتو وای مونږ دواړه پښتانه یو یا رازه که یو واده کن هره لاره ده پختو دیگه دیگه مانه دیگه دیگه تو دیبه مطالب ده پای پختو جبا پختانه وی پختو جبا پختانه وی ننا دیری جبی وی نوری جبی ده تالیب کی دوی دی دیری جبی وی کل جبا مورنائی دوی دی هم بچو تخای او حسنه چه کرین اخپلا جبا روکا او دی روکشی پکومونو کی زلندی پختانه پخوی سرگندی کت کامت رنگ روغان کے خیسته دی پالم کے او نام پختو عزت غیرت کی چانکم ندی الفت کی او زخو ویار تو پختو جبا یم بادار تو پختو جبا او تشپک زرکلونو زور تاریخی دومرونو او کم اپخر کی پختونیم جبا هم بیمارنه دا او ټول دې به د کوبل دی نه چې خپل پرې خو دی از پښتو د هاي لارې زار قربان د پښتو لارې او د اغیارو دا وینا دا پښتو جبا د زکی دا خو ما په خو کې دی دې د ډیر نه یاد د پښتون سلی چې پښتو سره یې کړو دی خاغلی خدای بخیلی او د جنت دربان وای د پښتو سره راغلی د جنت دربان وای دی نه کې وای ډیر خنایتی وای اغیات له دوزخ جبدا زبر جنت د پښتو سره هم دا بابا شعر د یاد کو بری خپل نظم باندې ما تر سی ډیر مننه خپل کلام شریف کو مردوش دې بسوي کنه او پورتو بارے کې څه نه څه دا مرغره مخکې وزمه اوس پزه د ترنم باجا فیزات سی بو د وینا مطابق ګلګونه کبین لا بلنه او کومه د حمزه بابا په شیرونو باندې چې په پردای جبا په پردای جبا خبرې پختون نکا په پردای جبا خبرې پختون نکا بی لیلا بل سودا خو مجنون نکا او خپل جبی خپل تهذیب په تشاکا خپل جبی خپل تعلیم پر تشاکا درکیا لا قام جندون نکا اول خپل جبا پس تنور جبی اول خپل جبا پس تنور جبی بی بنیاد امارت خو سمون نکا دیر خو دیر مدام آمد اخفات دیر خو کرانو کی کلامو یادا ماحول تکنگر امیو کی من خو جبا تکنی میری خو دیر وګور راشه په ماس تیرې کې بیلتا نه
دور لمبي زما پدل تیرے کے بیلتانا یا ربی لتانا دور لمبی زما پدل تیرے کے بیلتانا یا ربی لتانا دد زرستے زندگی وقت نسب وایم دد زرستے زندگی وقت نسب وایم دد زرستے زندگی وقت نسب وایم اول خواگو استرا خطیری کی بیل تانا اول خواگو استرا خطیری کی بیل تانا دور لمبی زما پزڑ تیری کی بیل تانا یا رب لتانا او گورا راش پماس تیری کی بیل تانا دور لمبی زما پزڑ تیری کی بیل تانا یا رب لتانا تو خود ما دزل دهالت خبران نشوی تو خود ما دزل دهالت خبران نشوی تو خود ما دزل دهالت خبران نشوی چپ ما بدوک خطیری گبیلتانا دور نمبی زمان خطیری گبیلتانا يا ربي لتانا وقور راشف ما ستيري قبيلتانا دور لمبي زما قدر تيري قبيلتانا يا ربي لتانا أخيري بغرب ومغرب ماسكيش بلو اغا وغمي اغا نغمي اغا سبرلي دميني اغا وغمي اغا نغمي اغا سبرلي دميني اغا وغمي اغا نغمي اغا سبرلي دميني واي ملنگ ساڑ ساڑ تیری کی بیلتانا اغا وغمي اغا نغمي اغا سبرلي دميني اغه وګمه اغه نغمه اغه سفر لیدمینه اغه وګمه اغه نغمه اغه سفر لیدمینه وای ملنګ ساړ ساړ تیری ګبیلتانا دور لمبی زما پر تیری ګبیلتانا یا ربی لتانا وګور راشا په مس تیری ګبیلتانا دور لمبی زما پدل تیری گبیلتانا یا ربی لتانا دور لمبی زما پدل تیری گبیلتانا یا ربی لتانا یا ربی لتانا یا ربی لتانا پرلے رنگی رنگی شو دیر منا ماما اللہ خار لرا اللہ جبار لرا جاستی خبر آجی بل بلی بدون فکر که زمون دا فراکی زمون دا بدون دا غدن حوالی سارا دا ترنم حوالی سارا هر حوالی سارا مستند دی ماشاءاللہ اللہ لی خسر دی اللہ لی خاص دی مغرام بخی بوزو تاسو بسوائی کنا و سلام و پاہل بسمیل سی زن تر دی کلام خوتی بو رو کن بسمیل سی ترنم کی بابا مختو بدا غورا ترنم کی شیر باندھی چی حیوانات کو پخبر پو ہے دلے حیوانات کو پخبر پو ہے دلے ازمری کو پختو جمع گویا اس میں سے لبرانا دا چیخ پر کلام شریف کی موسیٰ پختو مې کومنګا نه راځي خو تاسو هغه ته هم ترنم کې څه هو دا پښتانه پیغلا پښتانه اکثر په پنجاب کې ودی یا یلته کې نو اداري رجوان سن دی ویږي هغه په هغه باندې په یو هو زما لاله خو غرسنه ده خو بس ډیر خده زما لاله خو غرسنه ده
وبس دير خدي قولو كين دي او پردي دي وبس دير خدي زمال عليك وغرسن دي وبس دير خدي جمور اپلار ورلز ورکڑ ماها زپ خوش علي ما جمور اپلار ورلز ورکڑ ماها زپ خوش علي ما وختون خون ده پنجابه ده خوبس دیر خده وختون خون ده پنجابه ده خوبس دیر خده زمال علی خو غرسن ده خوبس دیر خده زک خپ شمس باو کما دیر بی وسای ما زک خپ شمس باو کما دیر بی وسای ما جون می بی وساو ٹکنی ده خوبس دیر خده جون می بی وساو ٹکنی ده خوبس دیر خده زمال علی خو غرسن ده خوبس دیر خده بیرو را خور پچو غجاری جڑا کی داسی وائی بیرو را خور پچو غجاری جڑا کی داسی وائی رور می اومشتا خو میرا نی دے خوبس دیر خدے رور می اومشتا خو میرا نی دے خوبس دیر خدے زمال علی خو غرسن دے خوبس دیر خدے تم امشتا تپوس پاو کی زلا پتما یما تم امشتا تپوس پاو کی زلا پتما یما سبز علی خان خولا جوان دے سبز علی خان خولا جوان دے دے خوبس دیر خدے زمال علی خو غرسن دے خوبس دیر خدے دیر منا ملک سی بار رحمان حسین دیر منا ملک سی پروگرام کرا دیر منا نے پوچھنگا اور کلاو بخلا پروگرام بمخ کے بوزو زید زید سنو پروگرام مخ کی بوزو طوفان سے برادم خوشی ہوا تمام رامدا بابا جی تیرنگی در نہ پختو دہ ہیرا کڑی تیرنگی در نہ پختو دہ ہیرا کڑی چی کس چی کسے را پخلکلم اجازت دے اور دو میں جب نہ چڑی صاحبہ اور دو میں جب نہ چڑی صاحبہ پختو خبر وکلم اجازت دے بس مرغور خورده مزیدار شیرون رو بیدید که دیگه نو مرغور به نمبر ورکره بیدید مونگ سرا بخانه غوارو دی لبا مونگ سرا نور ملگری را غل دی پکی لیایو چی ساکیب خان دی ساکیب استا دیر مندن یار تا سورالی زمان پروگرام لام محمد ساجد دی حارس خان ناغل دی کمران احمد جدون واچنگ لای پروگرام زمان گوری پا جنده بنا مانتا مون سر دی جاوید جدون جاوید مون سر پا جنده بنا راغل دی ای آر جدون راغل دی ساسو طور مندنا اتمان زیارت راغل دی ستا دیر من رو را جاوید خان ناغل دی ساسو طور جو جهان مندنا چه تاسو مونتا پا جنده بنا ناسی مونتا غگ غگی منگاو ری ساسو طور جو جهان مندنا پوپان سی مرگرو بازی مرگری باشی تو پختو ما سنده دیگه دامون چی سوال در پور پختو دا پختو دا مورانو جبو یوراز دا نور کامون منزی مونگا ار وقت دا پختو جبی خدمت کرو مرگرو در طور مون پختو بانی حسار سر ارشاد مونگا پختو والو لوسه دوری زده
دای کوئی کیتا را کا مو وګ یو ضروري زلا ډیر زادس ما د خپل یاران راځم په خوارو ما د خپل یاران راځم په خوارو کړو د یو بل سره یو ځای مې پزار وکړو ما د خپل یاران راځم په خوارو کړو د یو بل سره یو ځای مې پزار وکړو دا غیر د لخکر هسی پسل بوش وی دا غیر د لخکر هسی پسل بوش وی چی یو ځای مې د خیبر پسل درو دا زما یاران زما د لارې ملونه دا زما یاران زما د لارې ملونه پښتانه دي په پښتو شیندي ځانونه که اغیار جبه پلی لاسونه مات کی بیر خدایا چاته نه ټیټی سرونه مونږ د غرونو خلک مونږ په غره کې لارو باسو مونږ د غرونو خلک مونږ په غره کې لارو باسو مونږ یې مات لرو یارانو مونږ ډاډ نه غواړو دغه دې ته مبارک شي دا دعا وکړه دغه دې ته مبارک شي دا دعا وکړو مونږ په پښتو خدمت کوو مونږ یې واډ نه غواړو مونږ د غرونو خلک مونږ په غره کې لارو باسو مونږ یې مات لرو یارانو مونږ ډاډ نه غواړو هغه دې ته مبارک شي دا دعا وکړو مونږ په پښتو خدمت کوو مونږ یې واړو بابر صاحب د غزل څو شعرونه دي ارشاد لکه د بې وسه یو اظهار دی چې هغه په هره طریقه وشي زمونږ په حق باندې تورجي بخاماران دېره دي زمونږ په حق باندې تورجي بخاماران دېره دي اور کې ژوندون دی دوزخونو کې خواران دېره دي مونږ د وخته تورو شپو تورو تېرو کې اوسو مونږ د وخته تورو شپو تورو تېرو کې اوسو د ښار رنګینو رڼاګانو کې خانان دېره دي او چای په سر باندې خپل لاس ته د تسالۍ کېښود چای په سر باندې خپل لاس ته تسالۍ کېښود دې چاپېرچل کې بنا کونډې یتیمان دې یارانو مونږ که د روزګار په طلب ښار ته ورځو هلته مو وژني زمونږ ښار کې قاتلان دېره دي مونږ او تاسو د خپل ښار د ښکلا اهل نه یو مونږ او تاسو د خپل ښار د ښکلا اهل نه یو دشت روښانه کوي ښارونو کې قټان دېره دي د خدای د نوم پیسې هغه یې خپلو بچو له ورکړې بابر صاحب د خدای د نوم پیسې هغه یې خپلو بچو له ورکړې وږې تېر شو د دې خوا کې مظلومان ډېره دي بالکل موږ غریبانو خیراتونه صدقې نه لرو موږ غریبانو خیراتونه صدقې نه لرو دوزخ خیراتو جنتونو کې میکان ډېره دي مون غریبانو خیراتونه صدقې نه لرو جنت یې راک دوزخ یې راک جنتونو کې خواران ډېره دي چای تپوسو که چای یاد کړو موږ بشر توپانه چای تپوسو که چای یاد کړو موږ بشر توپانه زما په خاوره بدنصیبه شاعران ډېره دي جبہ کې موږ سره شریک کړ پروګرام مخکې وزما رحمان حسین ملک صاحب لا بننه ورکو چې نن د ورنه جبہ نړیواله ورځ د خپلې سو خبرې موږ سره شریک کړې زه به یو سره تصویر زه ورته وایم چې پښتون پښتون نه په پښتو کې دا پښتنه وکړه ملک صاحب پښتون پښتون نه په پښتو کې دا پښتنه وکړه وایه پښتونه چې تا ټول مینه چا سره ده پښتون پښتون د په پښتو کې دا جواب ورکړو
کته پختونی د ما ټول مینا تاسو ډیر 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 نن زمونا د مورانه جبی رزمان د لیکيږي دا مونږ ټول پښتانه له پکار دي چې په دې کې شرکت وکړي ځای په ځای پروګرامونه وکړي چې دا ژوندی وساتلی شي ځکه چې حکومتونه هم دې څیزونو ته ډېر توجه نه ورکوي او د هم نو دا پښتو ژبه ورو زه اکثر ګورمه د ما دا بچي دي وروڼه دي خپل دي نو نه به پښتو لوستی شي او نه لیکلی شي نو دا ډېر د دغه خبره تا په خپله ژبه په دې شاعرۍ کې وویخو لکه اسن پښتون شې لکه خپل دغه نشي کولې دا یو کول دی کوم سره چې خپل جبه یې رته نه دا غره هر صفات شي لکه پښتون نه دی ها بالکل خوش وي دا کات زو اکثر زمو دی رونه دي سن پنجاب دی دغه پاتې کیږي خو دغه یو بچو لوم هغه دغه نور زندور تا کله کله وام چې دی ته خدا پښتو خیر کړ دا خو زمونږ مورانه جبه ده ډیر ښه په پلار نکنه لکه روانه ده او دا جبه چې ژوندۍ ساتلې ده نو دا نه تاسو شاعرانو په خپلو دې لیکلو کې په خپلو دې وینا کې سایلې ده نن ګوره زموږ دې سوي مون پښتونخوا جوړ شوی دی کنه دې ته بیا ساتل او تاسو دا کې نه ډېر مخ پر وړاندې تاسو بوتل نه زه تاسو ته ډېر ارکلې او ډېر شکریا تاسو ادا کوم او ډېر مننه تاسو خپل پروګرام مخ پر وړاندې بوځي ډېر شکریا ډېر مننه ډېر مننه راځم ټول ملګرو ډیر مننه چې مونږ ته ناستې مونږ ګوري خو یو خاص ورته کوم چې نن د پښتو ژبې ورځ ده او مونږ ټول پښتانه پښتو لمانځو نو هر ملګري یې کتونکي له دا په کار دي چې دا پروګرام شیر کړي مخکې نورې خپور کړي نور ملګرو سره ورسي دا ډېر خلک وګوري ډېر خلکو ته دا پیغام زمونږ د پښتو ژبې ورسي نو ستاسو ټول یو جهان مننه سید اکبر خوجانی صاحب راغلی تاسو ډیره مننه ورور تاسو راغلی تاسو ټول ته زموږ دا خواست ټولو کتونکو ته چې دا پروګرام مخکې خبور کړي شیر یې کړي نور ملګري وګوري ټول چې دا پیغام دا ټول ملګرو ته پښتنو ته ورسي تاسو ټول یو جهان مننه پروګرام به مخکې وځو او مننه به ورکوم اکثر صاحب لا هم دا هیڅ د فلوري زمان دی چې نه ښایي ورته مونږه په کورونو کې پښتو نخای ورته مونږه په کورونو کې پښتو نخای استادان ورته کورونو کې پښتو او بچو ته پښتنو ته به مونږ دغه پیغام ورکو بچو ته پښتنو ته به مونږ دغه پیغام ورکو چې دوی دې زده کړي اوس په خوبونو کې پښتو اساس ورته مننه د خپل کلام موسی شریف بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د ټولو ملګرو یو جهان مننه ملګرو دا خبره خو ملګرو بار بار وکړله چې پښتنو شاعرانو لیکوالانو ردیبانو چې څوم په پښتو کې لیکلي دا ټوله پښتو ده دا ټولې د پښتو ژبې خدمت دی همدا کسې خبره ده د هرې یوې ژبې د هغې ژبې د لیکوال سره او د هغې ژبې د ادیب او د شاعر سره ډېر تعلق وي که ژبه پراخه کېږي که ژبه کې وسعت پیدا کېږي که ژبه کې چې کم دی نوې نوې اضافي کېږي دا ټول چې کوم نن د دغه لیکوالانو ادیبانو شاعرانو تر مخه کیږي دا شاعر وي دا ادیب وي چې د ژبې له نوې استعارات ورکوي د ژبې له نوې تشبیهات ورکوي د ژبې له نوې ترکیبونه د جملو ورکوي دا هم د دې شاعرانو ادیبانو کمال دی زه د دې ورځې په مناسبت سره د ټولو پښتنو شاعرانو کې جوندي دي که مړه دي د ټولو پښتنو ادیبانو کې جوندي دي که مړه دي د هغې د دومره لوی کوششونو ته د عقیدت سلامونه او پردګونې پیش کوم او ملګرو ته به یو شعر وایم چې حالات که دي هر څنګه خو همت کوي لګیا دي حالات که دي هر څنګه خو همت کوي لګیا دي او یاران مې د پښتو ژبې خدمت کوي لګیا دي مننه حالات که دي هر څنګه خو همت کوي لګیا دي او یاران مې د پښتو ژبې خدمت کوي لګیا دي او یو غزل به ملګرو سره شریکوم چې د لر نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو لار نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو په خوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو د لر نه لګېدو ماته د بر نه لګېدو په خوی د پښتنو چې برابر نه لګېدو او نه دغه کس په حق او
نزومه کمزوري مرخان کاکا جی نه دغه کس په حق او نزومه کمزوري بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګي دا نه دغه کس په حق او نزومه کمزوري بس غلی شوم په دې چې زما شر نه لګي دا ملنګ صاحب هم دغه کس اوندا سړی چې سو پورې په خپل خېټه موړو اوندا سړی چې سو پورې په خپل خېټه موړو د دبه په چا باندې نظر نه اوندا سړی چې سو پورې په خپل خېټه موړو د دبه په چا باندې نظر نه لګېدو او زید کا شیر ڈالے کم چی بیگا می در پسید ہر نیٹورک نا ٹرائی کول او سوج و جانا نستا نمبر نا لگا بیگا می در پسید ہر نیٹورک نا ٹرائی کولا سوج و جانا نستا نمبر نا لگی دو او شیر دے چی اگر سڑی کو پوچھ کی جدنی لکڑا دا ترلاسا بچا کو نشانہ باندھی چی خر نہ لگا اگر سڑی کو پوچھ کی جدنی لکڑا دا ترلاسا بچا کو نشانہ باندھی چی خر نہ لگی دا کتن چی داشنا بور کو کہنے کی دا خاک سارا اگر خوبا بیخی کو ماختار نہ لگی دا ساو دو ریو جہان بانا دا اگر ہم مزا شروع دا یہ سو سارا سیب یہ بنا لخت پروگرام بو تو ریا بنا نا پروگرام مخ کی وزو قرضو احمد خان اخرت سیب لا تجاس یې په دوه شیرونو باندې تجاس یې وایي چې پتنګ تک حاصله سوځېدو کې زندگی ده پتنګ تک حاصله سوځېدو کې زندگی ده د شمې هم په سر پر لمبو کې زندگی ده او سجاده هر یو قام په خپل کلتور باندې ژوندې وي سجاده هر یو قام په خپل کلتور باندې ژوندې وي خبر بلا پختانه جی پا پختو کی زندگی خان بیر بنا نا تختل کلام شریکی نیسا دا چونکہ دا پختو دورت مصبت خماس لکری نیدی اچانک یو بکتیار مہتا ہوئی میں این پختو روکی جی نما یو سو زارک کی ایجا مکری جو دائین اپس بات لیا شیر میں تاسو کول او نیتا او مندانو او تنستا پیجن تاسو ور او نیتا او مندانو او تنستا پیجن پختو ویلی نشه اندر اٹی کسا پیجن پختو ویلی نشه اندر اٹی کسا پیجن یا جو گنڈے سپرخی دیوی لسر باندے سر یا جو گنڈے سپرخی ډېر خراب دی دې سربان دې سربان دې خراب دې سرګي تونه یو ګرشتل او دګې پېژن اوس کو باثروم دی او موږ بچ میانه ورته اوس کو باثروم دی او موږ بچ میانه ورته نوالي او سکه سی وای اس تپل واه پېژن نا ګرانټي دې بس کومه سر سے آغا چی مور با پا دستائی کرا تھا نواری ہو گئی آغا چی مور با پا دستائی کرا تھا نواری ہو گئی کبھی سو مشتے دیں مزر زبائی ہو گئی آغا چی مور با پا دستائی کرا تھا نواری ہو گئی داغ گنڈل لوا او داغ اٹی کتا زڑا پی جن او نیا با خوشا لشو ماشون بچ خپانے ہو گئی نیا با خوشا لشو خپان پیجنے خپان ہے کوڑے دجرند پیمانا دجرند پیمانا دانو د پارا یا د کوغالو د خیرادو غونډه خواړه پیژن کوغالو خیرادو خواړه پیژن بشر سے بالکل او جواب رکیږي جب او رکیږي په تحقیق پکې گناہ کاریږي جب او رکیږي چې تحقیق پکې گناہ کاریږي نو چې تاریخ نه لنی نو سبا لاندې کې پیږي واه جب او رکیږي په تحقیق کې چې گناہ کاریږي نو تاریخ پن تاریخ کې نه لنی نو سبا لا نکه پیژنې اوس احمد یا جدون یا غدون یا دی اوس احمد یا جدون او یا غدون یا دی ګر ته ښه مغزور نوم ګلانه پیژنې ډیر ښه اوس جی تاسو
دینا ایلاوی او شیر ویم لما زرک متاثر دیر خبری وی تو بس دشرا زما دیو ارمان دیتی زما زرکی تجسس ہو زما دیو حسن تجسس ہو زما زرکی دیو حسن تجسس ہو زما زرکی و پورا نشو عباس و زمان پورا نشو عباس و زمان سره که نه خبرون نه خبرو او نه زده نه خبر بس یو دارن یو کس و زمان یو داس بس دای یو رنگ یو کس و زمان سره که ده یو خیال پا کی جاوه که دوخ ناستا ده یو خیال پا کی جاوه که دوخ ناستا او با یو آواز او یو جرس و زماز یو جرس و زماز او دی بیوسا دی بیوسا زرم مستی و تهرانی دی بیوسا زرم مستی و تهرانی قیمتی سنگی بارس و زماز دی بیوسا زرم مستی و تهرانی قیمتی سنگی بارس و زماز او خیلی منه دی لا تربور فنا بیاد خیر منه دی روز رات یاد دی او لا تنن پوری چی وسو زمان او چی کتاب زمان اولی سن قائل شو کتاب زمان اولی سن قائل شو داغی دو حسن اقص زمان ورکی دی مطان وی چی زان تفکر رکن اخمت خان وی چی زان تفکر رکن بسفا بینی حوث گورا بیا می په نمبر مخ کې ولاړ دی دا مطلب دی او غضب دی نه پوي دا مطلب دی غضب دی نه پوي ګم توفان سي هغه یاد دی هغه یاد سبق بیا زمانه یې هغه یاد سبق بیا زمانه یې ډاکټر سیو دا سويچ هغه یاد سبق بیا زمانه یې کچ دا ډب دی او غضب دی نه پوي آیات سبکی بیاد مان ایر کچھ دا ڈب دے او کتازات دے او کمزوری تمی سبب دے دوڑے وائی کمزوری تمی سبب دے دوڑے وائی شغور پیو گئی کمزوری تمی سبب دے دوڑے وائی ندا سبب دے او کتازات دے او کتازات دے نپوئی گم او دا عمر دا فکر جو پکی جوڑ نشد تا عمر دا فکر یو پکې جوړ نشو دا مکتب دی او کا عذاب دی نه پوهېږم دا مکتب دی او کا عذاب دی نه پوهېږم او لکه کب غوندې یار لکه کب غوندې یارۍ کې دی لشي لکه کب غوندې یارۍ کې دی لشي دی چې دا کب دی او کا عذاب دی نه پوهېږم دا کب دی او کا عذاب دی یو مطلب مې یو مطلب دی سرطان شه خان یو مطلب دی یو طلب دی سرطان شه خان په جنګلو زما د قام دی په پښتو ژبه شي زمون سهر او هم ماخام دی په پښتو ژبه شي زمونږ هر لخ د ژوند دی پښتو او پښتو زمون آغاز او هم انجام دی په پښتو ژبه شي ننګ او ناموس پت او حیا خودی او عدل لري ننګ او ناموس پت او حیا خودی او عدل لري زمون د سیمه په نظام دی او دعا خیری وی مرکی وی که تقریر او تحریر دعا خیری وی مرکی وی
تقریر او تحریر آسایشونا هم علام دی په پښتو ژبه شي مننه او تر دې تحریر نه دې زمونږه هم ښکاروي پښتو تر دې تحریر نه دې زمونږه هم ښکاروي پښتو موسوم زمونږه دروبان دی په پښتو ژبه یې مننه تر دې تحریر نه دې زمونږه هم ښکاروي پښتو موسوم زمونږه دروبان دی په پښتو ژبه شي او د تسلطنا د اغیار وچی لری لری د تسلطنا د اغیار وچی لری لری زمون زمون غتب زمون قیام دی مننه او که هر سوایو خو چه غیر غماز پی نپویگی د محبت هر یو پیغام دی پښتو ژبه کې ډیر خو او د زن کدن هر سال گیدی شپښتو ژبه کې د زن کدن هر سال گیدی شپښتو ژبه کې سجاد استا دیندون تمام دی پښتو ژبه کې ډیر خو الله دې وسو بابا سیم دا بلن اور کوم دغه په بو شروع باندې چې پښتو ناراضي پښتونیم په پښتو راشي دا وی کلم پښتو نارا دې پښتون يم په پښتو واسي دا ویکلم د پښتو ژبې دې احکان يم زه په لن مکارو دې کړې دې منه یې سخان دې نه یو څو شعرونه کوم چې ناستا ولاړه د سړو عزتي ناستا ولاړه د سړو عزتي له پښتنو په د پښتو عزتي ناستا ولاړه د سړو عزت یې یا پښتنو خپل پښتو عزت یې او چیروکه نشي د حالاتو په مخ چیروکه نشي د حالاتو په مخ دا پښتو ژبه په وړو عزت یې مننه او د ازغو سکو باندې ګل چې پای د ازغو سکو باندې ګل چې پای دغه سیم ناستا په ازغو عزت یې که په دنیا اوچت سرونه غواړي په دنیا اوچت سرونه غواړي سبق د بدنا د خو عزت که په دنیا اوچت سرونه غواړي سبق د بدنا د خو عزت او روکیږي تاسو نه دا ژبه خپله روکیږي تاسو نه دا ژبه خپله زه یم پښتو په پنجابو عزت کوي روکیږي تاسو نه دا خپله ژبه زه یم پښتو په پنجابو عزت کوي او راته چې میندو په زنګو کې ویله راته چې میندو په زنګو کې ویله شا الله لیلیلو عزده کوي او چې پرې تاریخ بابره فخر کوي چې پرې تاریخ بابره فخر کوي تاریخ د هغو پښتنو عزده کوي یو بل سلام به میزخان جزون خو د هغه یو څو شعرونه ومي چې نه نشې نه تماشې کړم نه نشې نه تماشې کړم نه د بدو یارانې کړم او دا زما خوش قسمتی ده دا زما خوش قسمتی ده پښتو ژبې د خیمې کوم او د پښتو ژبې دهقان یم د پښتو ژبې دهقان یم چې په للمه کاروندې کوم او پښتو نه راځي پښتون یم پښتو نه راځي پښتون یم په پښتو هسې دعوې کوم او زه د هغو غوندې نه یم زه د هغو غوندې نه یم چې بوتانو ته سجدې کوم پښتو لیپ په بابره خپل قبر په خازي کوم ټول مرګرو یو جهان مننه دې سره د مونږ د نننه غونډه احتتام ته ورسېده د ټول ملګرو یو جهان مننه دې له ملګرو سره لږ راځم مونږ سره ډېر ملګري راغلي ماشاء الله اجمل بیا راغلی مسیج را لېږل دي بېشکه ډېر زبردست مونږ سره پوره پروګرام یې واورېد او ډېر لایکونه پرې راغلي کمنټونه نو ستاسو د ټولو ملګرو یو جهان مننه خاد و اباد اوسئ چې تاسو تروسه موږ د غوږ غوږ مونږ اورئ دینه اجمل صاحب وي چې پښتو کې زندګي را سجاد صاحب شعر یې را لېږلې نو ډېره مننه بالکل مونږ دا وې لیاقت حسین راغلې بیا ماشاءالله ډېره مننه مونږ سره بیا راغلې رام ایشوار سنگ راغلې د ګوره مونږ سره دا بل ځای نه خلک راغلي نو یا ستاسو ډېره مننه او ستاسو ډېره مننه مونږ به ته په
اردو کیوں مجھے یار آپ کی بڑے مہربانی آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں بہت شکریہ بہت محبت ہے بیا سرویس خان راغلے سارا سوشل میڈیا کی ڈیر کار کی نہ زمین سے روڈ سرویس خان آؤ جی راغلے استاد جہان مندن جی ہر کلا راشی ڈیرا مندن جی زمین پروگرام پر جندے بنا اس پوری اوری اللہ تعالیٰ علیہ سجار صاحب تبخن اکڑی امین اجمل صاحب علی گلی سجار صاحب رو بیا ڈیر خبا بر صاحب و اجمل ویشی تیرا مندنا فضل امین ناغل سرا تا یو جہان منڈا رورا خاد سی سرویس خان منگتا علی گل بابر سے زبردست ڈیرا مندنا رورا سی تاسو ٹول ملگری زم پروگرام تروس پورے اوری اور تناسی تاسو ٹول یو جہان مندنا بس زما دا خواست جدا سدا پروگرام مخکم شیر گئی دا شیر بٹن ہوئی تکلیف گئی دا شیر تاسو بٹن ہوئی پروگرام مخکی نور ملگری پختانو زمون دا پیغام دا پختو په حوالی سره زمون دا ګټورې خبرې د ملګرو مشرانو چې دا ډېر مخکې ورشي تاسو دا مرسته زمون لپاره ډاډګرنې او د یو د خوشحالۍ سبب دی تاسو ټول د الله خاد وبال لري دغه شله پروګرام بس نن پای ته ورسېدو تاسو ټولو مننه اوس په اختتامي دعا کو صدر صاحب له بلنه ورکو چې اختتامي دعا وکړي.